نو اچو دوستانو درګه زده شی بدل کې مر قسم نه شنه خولره نه لاړه چې مکه پوښتنه سا سمتری سلامه سلامه پته شو داس کې بم ما یادي صبر وکړه زه به تاسو سره تبا ګورم سلام ما طاب صباحو صبركم وري دوستانه زبا یو کسره جی کوم دی جنې خو ما سره دی شق تارونه و ټقول خو زبا تاسو را ګورم خو کاري و نه ک ولا کدي سړی لوري السلام عليكم السلام عليكم ورحمة الله نبي برو جرسي برو سكي سيري سات متير ده سلام ورور خي جوڑي ولی دا مد بهم ايدي ده مړه دین سړی پالو کا بل در پس کر دي ده مصابوري اغا دي سکل لازم ما سره باغي کی من پالو شوي پدي خاطر زما ايدي خراب شوي ولی زما نه چا ايدي پټ کړي و مړه خدای دې کور روان دي خبري مړه خدای دې کور نو رانه خدای دې نورم کور جوړ کی وادي رجدا ايدي غاني پټم ولی لا څنګه ورور جوړه په خیر کای ما یار څه کی سيري سات مو تیر دی اوف هر سالې دی ورور هر دبه د کور کې هر دا کلی کې هر دا ته څنګه واړه ځاړې دی غي سات دی تیر دی خپل خې ژوند دی نه خدا کنه صدامه ته څنګه چرګې الحمدلله بده جوړ په خیر یو صدامه هغه چې لېری څنګه ده چيله خو یار غونډې لاړې خبرې یو بل واغستې یو تاسو خبرې د موږ کې د یار د غالک ته بده شوه وای وادري چې سنان له سمه ګل چا هر جوړ کړی په کلی را غړ شوې د واړې د هر سړی سره ویډیو غانې جوړې د هر سړی سره وادري ګرځي را ګرځي د سه مکه ورته وادري دا تاسو سره وګرځي د غالک سنوم دی جوړو نو لسه پښت دا ګو پټ سټیټ سره مړه جبار هیلو سنوم دی جبار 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 نه نه هغه د جوړ لون نو لې نه دی دا خټانو پیری دی دا خټانو پیری ته ورته سنا ګل باندې د کوم تاویز ماویز کړه و د جنکو سره په الکانو سره په کوڅو کې راغلل شي دا وی پی پی ټی آی ویلکم دبا وی آی پی پی ټی آی ویلکم برادر یان جی والله بیگ لاب بیگ ریسپیکټ لاب یو برو بل ودا سو ګروچت کو روچت کر روچت کته څنګه ژوند زندگی دې څنګه دا واړه غړې دی ساتو الحمدلله شکر دې دا چې سات مو تیری نور کیسه کې مکه لاب یو برو والله بیگ لاب بیگ ریسپیکټ یار جنیرا نه مجلو زما کړه یا سوګ روجت ګمګ سردی کې سوګ نشته یار دې اډې کې ما سوګ نشته ګوره ما سره هم سوګ نشته ما ټول د غشوي دی وادر دې ما نه ټونن پالو کړی چې یار کم د خوشي بچی دا شی کار پټ کړو ولی لا بده بیا واپس رنګ کړل واپس ولا بس وای چې الله در سره من نه ویره دا خو دا بده دا خو شته بده چې یت تنهای ولی لا بده خدا چې نمبر یې نه ده چې یا ایمیل نه ده چې پوسه وتا وخه ودا شیم په چینج کې چې بلر دې به پټکړ به دا شیل ته سوري یاره ودا پات نه وای یاره قسم دې چې ما دې کارې په لایف کې وته مولا چې ما دراوالي ما په کیس ګوتی نه دیوالي خلک وای دا وکړه جبار پټې کپړه پټې کړه هاي هاي الله وبرکاته وعليكم السلام سیوا څنګه ای آی لوف یو آی مس یو والله یا ولی یا زما برو ولی یا زما برو ولی زما بوکا بوکا باندې کې الله په امان خوا خو ولی ولی مندي اورا اورا میوټ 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 والله میوټ ولکه زما استاد جنازم په یو ځای کې ځه تا ته مونږ خاطو کې ځان اچولې ورو ځان ته اوس ما ته میو کی میو اوس ما او ته بیا پیو نه غواړم وادي ورې دو فرند لا خیر ده خیر ده ولي خله خو ده خیر ده خیر ده کی برو آی هی برو نه ولي دا خبر نه مونږ ته انګريزانو مل ترالي اوس بل انګريزانو خبرې مونږ سره کې ما سره خپل پښتني خبرې کوا اوکي اوکي اجار اجار ولي قربان ولي نو برو ولي قربان یس
سنگه ولی خی ای ما والله تا دعا گانی دی گورا زیبا گورا زما تا سره زما ته جنین نه ملاوی کی تا ته سړی نه ملاوی کی په اخیره کې به ما او تا پاتې کی ګو به ما ته تسوې ولا کدی به واخلم بس مل ولی اس فکر وکړه چې ما ته ملاو شو ټول ورځ ګلان دا واخلم اوس کې اوس په سبق اورم راوړم اخیره پس مکه ولا ته باندې و میس په خطا کم څه معنا لري من خو بم بای څوک پیدا کو کنه نه پیدا کیږي د زندګۍ نه قربان خیر خیر ولی زړه دی وړو کې ما کوا خیر دې چې مشکل نشته اے زړه کوم طرف ته شدا ما ا زړه ورګه زه ګورم دی خو دي تقریبا چپ لاس ته کنه زړه دې کوم ته درځي کې ما ته خپل بدن دی وی وی لاس ته دیو دې ته نه دیو ته لګلان دې دې لان دې کوم اوه کرک زه ولی زما وای زه ولی سره کینم صحیح راکینم کینم خان ډیر مننه راځه خدای دې واسره د زما د ژوند ریفون ویلکم برادر یار ته ته ما چې باجی ون نومونه دي گیفټرانو اونې کوی نه مړ یارا خپل مرضی دې مړ جسنګ یک دي سړی ډیر دې بده مړ دې یارا ما سوپ لاک لوا دې ورې یو دانه دا پیدا و دې دغه لیک دې پیجن ما او دې خدای کورونه غریو لیک تان دا کوم و درې دا شین مې نه درنه ګلګه ټول ډبل ټیپ غه صدام تا سنگی کرک تا سنگی جون بابا بول خیر ته خیر دی با دین اف دی پالو کد اکاؤنٹ نا غبل می ان ڈی ایس السلام علیکم ولی صدام استا پ اکاؤنٹ شو شو اغه ما بند کړه د سټیم د پاره لکه یانی معنا علی اغه د سعودي په لوکیشن جوړ دے هغه ته واپس تاسو به بالته نه بیا ناراض هتو پاکستان کی نا زو کری تر اغل مافیا صبر وکوس ڈبل غټ راضی بیا اوس کور مکوا دوستانو ټول در سره دی ان جی پالو کوي ان جی در سره پالو کوي ام وای یا مافیا صدام بای دا ګلونه پورا کا ورته وی نیډ 57 فلاورز الګا و پانځو ګلان دی ها ټول مګرو 57 ګلونه دی لږ دوستانو مننه قسم سم ما ټول کا سره ګلونه پورا کوي ګلونه وله ټول کا نه ګلونه وله سم سر وله ګل پوند شه عاملک دا سندره چاله سر بدر جان ته شما صدام برته ته ګلونه ولې نه پیګم صدام دا سندره تاله ګولې نه نه زما طرف نه کومانه دا چاله ګولې تاله ګولې سندره تاله ګولې کونه ته سلام د خنيګريس دس چلو تا کوي ما نه د مسلمان ما نه مله ګولې زیبا سر بدر ګرمان ده شپه ته زیبا لګولې وخت را یو ایمان ده بل ایمان ده ولا ګډا بال يا ولي لاف يو لاف يو دوستانو يا مافيا ثانك يو داكتر ټول سپورټ وکړه ثاني ثانك يو اريان هيرو هارون سوري ويلکم سمسور بدر ټيرا مننه يا ډابل يا بيګ ريسپېکټ دوستانو مننه ټول نه سلور نیم سلور نیم سو وکاله عمر غواړه ان شاء الله ها ولي خاتو نور خسه وک کنا سمسور بدر ډیر امره بدر د ټیکسی مین ډیر امره برو قربان دې شو ها سبا بس د چې اوسټین کوم ان شاء الله تعالی جدا جنې په خپل وګر چې ولې د ملاقاتو کنا خاني سره سو کوم کوم جنې یو دانا دا وا دې سندا ما د کلندا ما دا وا دې دې تو ای راوړه آسی هغه ته ډیټا کومه هغه په څلور کې لو باندې کوي په څلور کسانو کې لو باندې کوي او لابو دوستانو تو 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 هغه سره کی مو کزه زما وار زې رازم زې تا ته سپورټ وکم زال زما کرے سم سر بدر ټول فالو کړه سر ډیر آ سی هغه تا هغه تا وای چې اجمل بدر وعليكم السلام نار شپ په میدان رازا وای چې تا ای تو ټول کبیره یو طرف یو زېبا بل طرف آسه وای هغه تا یو سوري بابا یو ولی بل طرف ام پرونی په خبرونو کې ویل چې زېبا دوزماره بسنګ شي ولی کله خو باور وک کنه یار باور نه خبره وتلی د زیبا ما او تا د مینی تارونه نور جنگل ان شاء الله کنیکشن کاټ شي وره ټول خلک وینې کنه ټول خلک اوري
کور دی ودان چې خلک واوري ویني وادري چې تاسو ربل سره کنټیک ونه ساتي دغه زمنګ د ټیک ټاک ستنه ستنه ټیک ټاک پتا ولاړ لې ستنه مطلب څه یعنی نیډل مضبوط ای مالا مالا باز لاف یو برو وین باز ا بیگ لاف بیگ ریسپیکټ سم لایک زبا په بلډینګ کې هغه برج نه برج ها واو لانټر ته سپورټ د پاره چت ته سپورټ د پاره نه وی باندې شي باندې به خبر هم شو لته از ما دونه په سخته باندې زیبا پوی کړه تاسو چې شي باندې ا مستن یاد کړو خو پستان هغه پوی دا تاور به پوی گا پنه پویږي تاور نه پیلر تاور ها اوکی اوکی توسو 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 دریکې نه دیسم ها ها سلام زیبا د ډیر لکانو منس کې توس بدی ښکاری ته زما سره ښکاری مجبور یم دلته راځم کینم اوکے زدا اوس می چې لایو بند کوزه پتا ته ان بوکس کې مې لام وزر شما ته نمبر یې واتس اپ نمبر یې سند کا اوکے بای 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 سلام علیکم سلام بای بای دوستانو زما د زیب بای زیب د مول خبرې روانې شوې لاف یو برو والله بیگ لاف بیگ ریسپیکټ د ټولو دوستانو باز لاف یو برو ډیر مننه سمسور بدر آی لاف یو یا کول فون دې شو لاف یو بیگ لاف بیگ ریسپیکټ والله یوازې یو جیو سره وځنګې دو بیگ لاف بیگ ریسپیکټ تاسو کوم بوتو برو والله بیگ لاف بیگ ریسپیکټ سبا ودی جنې کې زګوت یو مننم صبر کومګه دا یو نه دا سلام ده کوم لام ده وادري وې چې گیفتنګ ورته کیږي پالک نه غورخي ا ته چې ګمون ورسګه ولاله چی وی بدر ولاړو باندې هوستل خو زه به سبا خوښم ان شاء الله ها وکړه دا دادا وار او کله دا بای وار نن دا بای وارو نګه دادا وار سبا دی دادا وار سبا دی سبا به دیږي نه کې زګوتې منډم ان شاء الله اورګه دوستانو زما په کمره به چې وښو شربت ته خوښ کا خبر لاړې ساړې لاړې و صحیح شو زما کمره دوستانو آف دا سوکه مخلوه واي اف واي لاف یو برو کلیواله خپکیږي منه بخښه کوس ما ملګری وادري د خدانوم دی چینج کې کني چینج کې خګوره ته خلاړې خدای په امان خپه نشي بلاک میکړې ډیره بخښه ملګری بس راول ما زه هم لاړې بلاک میکړې ډیره بخښه کو برو ډیره بخښه کو بخښه کو سلام خو ډیر غو کوي بخښه کو ته د گیفتنګ بیزه تی کې وادي ورې نو بلاک میکړې ډیره بخښه کو غلط کار کوي نه هو کنه ما خو بلاک کوم ما هیو بلاک کړی دی بدر 15 لیول والا ما نن درې په اوس پکې بل لاغلی نو ما بلاک یار بس تا کو برو خپل مرګره مو وادي ورته ما ته پته ده د خپل کس ته خو بس راځي نو انسان دی عبدالله لاف یو برو والله بیگ لاف بیگ ریسپیکټ اگر سوري بلاک دا کم ضرورت نشته برو سلام علیکم شان خان ملکہ السلام علیکم ایوری ون وعلیکم السلام اوکے اوکے ولی ولی دا شیخ ہو چکم دے بزنی کی لیتا مزر تاو شیخ ہے ڈانسنگ شان سنگ ہو رہے ہیں ملکہ تم کیسے ہو شان دھر دھر مرن الحمدللہ I'm good how are you ملکہ تم والا آج بہت اچھے لگتے ہو
ڈیرا والا نشان تو خدا شڑا کرا وارتے ہیں تم بھی اچھے لگ رہے ہو بلیک میں بس ٹھیک پیار ہوتا ہے نا مجھے وہ نہیں چاہیے مجھے پرماننٹ والا چاہیے میں تم سے کیسے ثابت کروں میں سارے بدن تم سے قربان کروں سارا بدن یس بدن مطلب باڈی نہیں اس کا مطلب ہے میں پورا قربان نہیں نہیں پورا اس کا تم کو پتا ہے نا کلر اردو ہے یہ میں تبھی پوچھ رہی ہوں یہ باڈی کا سے آگے پیچھے اوکے اپنے آپ کو قربان کر دو گے میرے لیے گائز سن رہے ہو ولی اللہ آرمی سلام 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 مونا تمہاری آرمی بڑی پیاری ہے یار سارے دنیا میں ایسے لوگ نہیں ہیں جو سے ہمارے بھائی ہیں قسم سے نہیں قسم سے مجھے بڑا پیار دیتے ہیں کچھ بھی ہو صدام کے لوگ بہت کم آتے ہیں بٹ تمہارے اکثر مجھے آ کے بہت شان لو یو برو شان لالا ویلکم شان لالا ویلکم ابھی ابھی آئے پلیز کرپیا ڈبل ٹیپ اوکے شان برو زما پہ خیل دائی ڈی دی نوی دا برو انگلش زینی ام مائی لکی بوائے شان رو نے دائی ڈی دی جوڑی نوی کڑی پاکستان آیا نہیں صدام نہیں لو یو لو یو دوستان شان لو یو برو یہ میرا بیک اپ اکاؤنٹ ہے پر کسی کو پتہ نہیں ہے منا مارے فیورٹ ہوسٹ تم کو پتہ ہے کون ہے وہ ایک لڑکی ہمارے سب کے فیورٹ ہوسٹ شان لالا منہ توڑوں گا وہ ہے وہ میاں خلیفہ دے کیا ہے اس کو نام کیا ہے میاں سلما میاں سلما میاں سلما پیسہ ٹولا گڑا وڑا دے میاں سلاما میاں سلاما یس میاں خلیفہ کیا ہو گیا ولی اڑتالیس گولانو والے نہیں نہیں میاں سلما میاں سلما میاں سلما میاں سلام میاں سلام میاں سلام مائے مائے سے مائے مائے سلاما مائے سلاما یس یار ہم کو نیم نی اس کو نیم نہیں آتا ہے نا پہلے 48 گولان 48 گولانو والے ٹول ٹول 48 گولان مل کر گلو نہ پورا گئے بس اس کے پاس تھوڑا سپورٹ ہے سپورٹ ہے اس کس دن سے وہ ہم سے میچ جیت لے گئے پھر زمین پہ اس کو پیر نہیں لگتا ہے پھر ایسے ایسے کرتا ہے ایسے ایسے کرتا ہے یار اس کو کیا مس ابھی میں اس کو ٹھیک کروں گا ٹھیک ہے یہ لگا یا گولا دعا گولا دعا مالا اللہ اکبر یا اکبر یا اللہ دس از کرائم یہ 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 غلط ہوا ہمارے ساتھ یہ ناانصافی ہے کیا نہیں ایک بھول ایک بھول آپ لوگوں نے دیکھ کیسے لیا ایسے ہوتے ہوئے گھی ایک میرا بھی رہ گیا ہاں ہمارا وہی جھلا ایچ کے ہائی ایوری ون گائز لو یو لو یو دوستان مانے نا بگ لو بگ گائز اٹس نو مچ وی کین سٹل ایم ایٹ گیٹنگ دس وی کین ٹرائی یا گین ان دا ہاؤس یا عبدل ایوری ون گائز افغان کلی والا نو تاس تس تکلیف دے والا کہ پوری گوا دے ڈس شینا براولی گئی ڈس شینا براولی غرور کیا پھر میں نے اس کو باڑ میں جا دیا واہ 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 اور پھر دوبارہ نہیں گئے پھر دوبارہ میں کیوں جاؤں گا ٹک ٹاک والا سے ہمارے کیا مسئلہ ہے جو آدمی کسی کے ساتھ مسئلہ ہے وہ ادھر جاتا ہے میں ٹھیک ٹھاک ادھر وہ شیر ایسا آتا ہے اس نے گاڑ دیے ایسے ایسا آتا ہے ادھر شیر کیسا آتا ہے بولا صحیح خبر رکھو ماں سکونی ہوتا شیر دلتا خبر شیر نہ دیتا کا چیتا دے چیتا چیتا دلتا چکم دے آگا تھا لوکشا آگا تھا مرے تھے سے روک دا کہ پاکھر آگے لگے پلیندہ تیرا پلو نہ راک آگے دلتا گفتنگ مزم کئی کا دلتا ارزان ہم دلتا گران دے خلق کو ویلالتا دسی دے دسی دے سے غلط پیمائی کی تلیو مانتا لے رکھو دے دے بازی گائز کوئی ہے صدام میں ہوں نا ہاں وہی تو پرابلم ہے تم ہی تو ہرانا ہے گائز
मारो राक्षस बाबा, ये तुम्हारा नाम ही काफी है यार राक्षस, नाम चेंज कर लो तुम, किस काम का लव यू ब्रो यंगी, बिग लव बिग रिस्पेक्ट, रिस्पेक्ट और रिस्पेक्ट, बिग लव बिग रिस्पेक्ट, रिस्पेक्ट यार तुम हमारे क्यों जाओ, खैर है, आई विल सी यू नेक्स्ट टाइम। कड़क तुम क्यों चुप हो? आपका क्या नाम है सदाम ब्रो? मेरा मेरा नाम शमशीरुद्दीन। ये वली आपका क्या नाम है सदाम ब्रो? नहीं ए अच्छा अच्छा तुम तीनों खेलो, मैं जा रहा हूं अपने ध्यान सदा वाले ला बदल कुर्बान शमा वाले ला बदल एक ला बिग रिस्पेक्ट ए मलिका मलिका आ जाए, इधर मौत मौत पनिशमेंट करते इधर। ओह मौत खेलो खेलो, मेरी शादी का भी खेलो ना। हाँ जरूर खेलोगे।